دغه وک کی غواړ کچی ستا خوښه ده چی شته تا غواړ ا چی را چی شته یک سو او یک اوه اخری چی دی کرکټ چی ری پریږد اول اورز ماس ماشاءالله سمره خوندور سین دی لمر ته تاسو ګوري دا وس ولاړیو د ملیزی د باغو سره ولاړیو دوری مخ ته زو زموږ میشتي په ملیزی ګراوند باندې د ملیزی بازار سره مخ ته یو دغه کازوی را سره دی وکیل نیمیږي او یو دغه کازوی را سره دی احسان الله نور ملګری ټوله کلی دی و میو چې خاطر نو موږ هم دادی رواني وش د لیو د دوه سړی سبا ځام وسا کړ د دومره زیاتې ډوډۍ ولې درځه کازو د سکوټر سفر بیا ډیر زیات خوند کی ډیر خوندور سینم په لارې کې ریکارډي کې درځي شنو د خیره دادی راورسېدلم د ملیزی ګراوند ته دا د دې زموږ ټیم تاس ګټلې دی بیټینګ باندې دا غادي سو سکور دی 20 چش پښتو کې لو باور 15 دیرس لو ها 15 دیرس منډي سوي دی نو دا یو ولي وای ولار دی یو بل ځوان ولار دی بیا دې میچ دا دی ولی بھائی ولاړ دی ولی نو وس سوکا سوکا په جوش کې راځي بیا بده شاټونه وی دلی می درې کال مخه بازی کړي وس دا دی ګټ هم باد لگا ها اوس بیا دا جات وای تاسو کال باد بازی کې وس ته و نارو راځو ولا راځي یا ما یو دوه درې کال شا شا ګټ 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 پیرا اوټس دا دی دوه کلاړیان اوټس لو ماله خو ډیر مشکله د سپیټینګ راسی ارته هغه ځکه کاری ټریکټر چالو دی زب هغه سین و تازه د ښکارا کم دا سات استعمال بیا ټینګ راځي دا و زاده ماشومان کده پر ټریکټر باندې ناشتې مالا چالو ده د غنو مند ځکه سره لیول کوي دلیه نو دا د زمینداری کارونه اکثره کیږي د پښین کې د ټول آباد علاقې دا غم ملزی ده دلیه او پښتو دا دی اجی لګیا حاجی آئی دی دا چیز دا پارا پر چینا ولی دا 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 لکھ دا پارا دا دی اسا پایدا اوٹا کی دا سکی دا سا کنم سکی ام پر پاشا سکی بار دا دی بادا بیا کنم پر پاشا تا پولی بیا باج پکاش پولی با دی کاجا کبا بلسی یا تیرا دادی ماشپان دوباره یو پرچین بیا بل پرچین اوس نو د غنمو سیزن دی ای چیش کری ها چیش غنم کور بشی وای غنم کرو څنګه شه جوړ پخه ٹھیک ٹھیک راس ہے مایک کوي ای ماشمان دلې کاکی کوي وز با کاکی ور سر کرا سن تسوی سر راس رای کاک دا دغه وک کاکی غوا کچی ستا خواشه د چی شات تا غوا اچوی را چوی ای دغه کما دا ګول دای دس کاچی شور تا وای ته که اسمان ها ای ته چی شوی مایا دا مایا ساده ده کمزګی سول را ته سو وز ما د کاکیس کو زا واده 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 سوکه ته ناو که ته وار چاریا که سو وای نو فطور ته دا یم ته چاریا که گسه دا سو سو دی استاده استاده وش ما رستاره سو یو او بس ټیکس بس زرا ته سی زوز دا دی اول را له وز دا ګرد په خوام ها
ای دغه کوم دا ګول دای د سکا چی شو ته وای ته که ځوان ها ای ته چی شوای مایا دا مایا سره درځه کمزګی شو لراته سو وز ما د کا کیس کو زه وادا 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 سوکه ته ناب که ته وار چاریا که سو دیم ته چاریا که گسه در سو دی استاده استاده وشمار استاده سو یو دو تری اباس ورس زرا تسیا که زوز دادی اول را لوز دا گرده بخوام مانو حضرت الله چیش؟ حضرت الله حضرت الله دادی زما په خوانی مینوال دلی ما یو درې سلور کاله مخ یو ویلاګ جوړ کړی و دک نو هغه ویلاګ تا کتلی و باندې کوي وا دا دی هغه ټیم کې نو زما سټارټینګ و منظرې لزه وی ملزی ل ډیر ټیم مخم زرا غلین دلیم نور ویلاګونم جوړ کړی مې چا دی چالو دی کلاړیا نه اوټی سیاوت سینون کې بیټینګ مو کار ملاو سولا سکور 103 په پښتو کې یو سل درې منډه سره دا ټیم لا دی لګیا دی سو اور سوي دا اور سوي نن بیا مشکل ده چې کوم ښکاره کوا چکه بلاړه وا وا ټارګټ سر جو په خیر سره سو ټارګټ هدار یاره ټارګټ ملک افغانستان کړه د خبره الله سو دی سو دی سو چی سو په پښتو کې سو یو سل درې درس ها یو دو یو سل درې درس منډه سوي دا نو وس بیٹھے حکومت نو سے ملاو بالین کے دئی سرائے کے ری بھائی تھا سو اس دی وہ کلو سٹا پینز بھائی بھائی تو دئی وس نن سبا سے مچ کے نو ولی ول ول نو تھا نہ با چکو پر زنا نا وقت راز وس بیا د بالین موقع و ما تھا ملاو سول کیپٹن بیا نون شراپ دین دی وے فضل تے بالین و کا مال ٹھیک دی ز بیا وک دا دی ڈی ٹیم با تقریبا د درو کال ورستا دا دی وس بیا دا دی پر دا پچ بانی بازی کو سنگے مولوی صاحب شایه ته ویلی بازی نه کوي ها کوي نو سپورتس کوي بازی کوي کرکټ کوي فوټبال کوي سب چیم نه ملای سبق باندې لګیا شابه چی شو ها دی وای چیم نه ملای ویش ګین لا تاس کای وینس یا کرکټ چیرې پر اوس مې برداشت شروع کښنه ګین را کرکټ چیرې پر اجدو اول اورز ماسو اول اور ما وکی په اخری بال ډیر په اچھا کارا کر خاص داز گیل را غو ساده بل ما کری بالین کی دا چیر سیز مر میشت دی ته ملیزی وای د دیز گی زوانان په سپورتس کی ډیر مخته دی د سپورتس ډیر شوق لري د دی له وجه سپورتس زوندایم دی دا تاسو ته وری در کرکټ چالو دی هغه سیر د فوټبال شو دی د سیر ته کاکیچ شو ټول زوانان د سپورتس کی سپورتس د سیټ لپاره ډیر شد میچ خدا خیر موږ وګټي په سلور منډه باندې ولی بای وس نسوار سودا کی دا غ نسوار دی دا په سو دی معنی په سو دی ها دا څو لري څنګه دی څو نن نسوار دی دا وځي په دې خپل کار باندې دی دا او انا سوار سوري اټوی ډېر فنو دی خپل په سو دی دی ډېر فنو ما دا ته وځي په ولستم ما وخت ورکړم یو لسنیم زر ارفی بانی یو منی دیوی دا چار دن خطر